سلامونه او نیکی هیلی خوږو زده کوونکو، ان شاء الله چې روغ او جوړ اوسی او تیر درس مو په سمه توګه زده کړی وي او هغه کارخانګي چې ما در کړی وو هغه په خپله کتابچه کې لیکلی وي او ترسره کړی وي. ګرانو شاګردانو، زموږ نوی درس نوې موضوع ده. لومړی څپرکی تغذیه چې په دویم لوست کې یو او په څلورمه صفه کې یو، او زه تاسو د ساینس مضمون استاد تاسو په چوپړ کې یم. ښه ګرانو شاګردانو، څه فکر کوي تغذیه څه ته وایي؟ د څه لپاره موږ تغذیه کوو؟ تغذیه هغه خوراکي توکي یا هغه خواړه چې د هغه نه ژوندي موجودات هغه خوراکي توکي نه یا د هغه خواړه نه استفاده کوي، هغه هضم کوي او د هغه نه انرژي ترلاسه کوي او د هغوی د ودې لامل ګرځي، دې ته تغذیه وایي. ټول ژوندي موجودات هغه خواړه چې هغوی مصرفوي یا استفاده کوي د هغه نه انرژي ترلاسه کوي او د هغوی د ودې لامل ګرځي، دې ته تغذیه وایي. چې ژوندي دا یوازې د ژوندي موجودات خاصیت ده، غیر ژوندي موجودات دا خاصیت نه لري. ژوندي موجودات هم په مختلف ډول خپل ځان تغذیه کوي، لکه انسانان. انسانان چې دا هم د حیواناتو د هغوی د خواړه سرچینه هم حیوانات دي هم نباتات، لکه هغوی غوښه هم خوري او نباتات غلې او دانې داسې شیان هم خوري. همداسې حیوانات یا ژوو هم ځینې د نباتاتو نه خپل ځان تغذیه کوي، لکه پسه د غوایې چې هغوی د واښه نه خپل ځان تغذیه کوي، او ځینې نور حیوانات ښکار کوي او د هغه نه خپل ځان تغذیه کوي، لکه پړانګ زمری چې هغوی نور حیوانات ښکار کوي او هغه نه خپل ځان تغذیه کوي. او همداسې نباتات هم د دې د ودې لپاره خپل ځان باید تغذیه وکړي چې هغوی خپله خواړه خپله تیاروي. څه رقم؟ یعنی د خاورې نه د ریښې په واسطه هغه اوبه یا مهمه مواد چې هغوی ضرورت لري هغه جذب کوي، او د لمر د وړانګو په واسطه هغه خواړه خپل ځان ته تیاروي. بل هغه غذایی مواد ډیره زیرمه هم کوي چې د هغوی نه انسانان او حیوانات هم استفاده کوي. یعنی دا داسې نه ده چې یوازې انسانان خپل ځان تغذیه کوي یا نباتات د خپل ودې لپاره تغذیه وکړي، نباتات بیا نباتات خپله څه کوي؟ خپل ځان ته خواړه تیاروي. د څه شي په واسطه؟ د ریښې په واسطه. یعنی د ریښه چې په خاوره کې وده کوي د هماغه ځای نه د خاورې نه هغه مهم مواد او اوبه دا جذب کوي، او د ودې لپاره د لمر د وړانګو په واسطه هغه د خپل ځان لپاره خواړه تیاروي او د هغه نه وده کوي. او همداسې ځینې مواد هغه د نباتات زیرمه کوي چې د هغه نه انسانان او حیوانات هم استفاده کوي. دا یوازې د ژوندي موجوداتو خاصیت ده چې خپل ځان تغذیه کوي. د دې لپاره موږ خپل ځان تغذیه کوو تر څو چې وده وکړو او انرژي ترلاسه کړو چې خپل ورځنی کارونه یا فعالیتونه ترسره کړو. ښه ګرانو شاګردانو، دا و زموږ نوی درس چې د تغذیه په اړه موږ وویل. هیله منده یم چې نوی درس مو په سمه توګه زده شوی وي. او تاسو کارخانګي بیا هم لاندینی دوه پوښتنې دي چې تاسو کولی شئ دا ولیکئ او زموږ ایمیل ادرس ته راولیږئ. که کوم انتقاد یا پیشنهاد لري حتما په کومنټ سیکشن کې موږ سره شریک کړئ. بل د ویډیوګانو د ترلاسه کولو لپاره په منظم ډول تعقیبولو لپاره چینل لایک او سبسکرایب کړئ. تر بله جلسې پورې چې یو نوی موضوع سره ستاسو په چوپړ کې حاضر کیږم، تاسو لوی او بخون کې خدای ته سپارم. هر چیرته چې یاست خوشحاله او سوکاله اوسئ.